د کہانی شروعات کیږي د یو بوډۍ ښځې دکان نه چې هغه یو وړوکی هلک په غلا ګیر کی خو هغه یوه رحمدله ښځه وه. هغه د زندګي بربادول نه غواړي. هغه د یارولو دپاره خپل نوکر ته د قصد اشاره وکړي چې پولیس ته رنګ وکړه چې څه د وجه هلک ویریږي او مافیانې ترې غواړي چې دا یې معاف کړي. خو د نیکۍ بدله هر وخت نیکی نه وي. لږ وخت پس د دوی په دکان غله راشي او د دوی نه ټولې پیسې واخلي. بوډۍ ښځه د ځان د پټولو ډېر کوششونه وکړي خو ډاکوان یې را پیدا کړي او په ډېره بېرحمۍ سره یې مړه کړي. خو هغوی ته څه پته وه چې دا دوی څوک مړه کړل داسې عامه ښځه نه وه. د دې په جنازې کې د ښځې ټول خلک راشي. هغې هر کله د یتیمانانو د مسکینانو په سر لاس ایښودی و او هغې په سوونو ماشومان په خپلو لاسونو کې د ماشوموالي نه واله تر د واده پورې رسولي وو. په دې وړو کې 4 ماشومان داسې چې د هغوی ذمہداري چا هم نه اغسته. هم دې نیکې ښځې خپل کړل او د مور په شان یې وپالل. دا 4 واړه د وینې رونه نه وو خو بیا هم د روولۍ په رشته کې بند وو. په دې کې 3 رونه د جرم په دنیا کې داخل شو او صرف یو به په کلي کې کاروبار کو. د مور د مرګ نه پس دوی بیا په هغه کور کې راټولېږي چې په کم کې دوی خپل ورکوټوالي تیر کړی وو. هغوی په مور په سخت خفه وي او یو شکرګزار هم وي. دوی د هغې په یاد کې خوراک تیاری او هغې له هم په میز کې ځای پرېږدي. خو غم دومره سیوا وي چې څوک هم خوراکونه کړی شي او ټول پاس یو د نشو دپاره کلب ته لاړ شي چې هلته ورته یو عجیبه خبر میلو شي. دغه ځای مشر ورته وایي په هغه شپه باندې چې کوم هلک په مخامخ پارک کې و هغه پولیس ته بیان ورکړی چې دا د غلو کار دی. خو د دوی د مشر رور زړه مطمئن نه و. هغه دوی ته وایي چې ټول تجربه کار قاتلان د قتل له پټولو دپاره اکثر د غلا لارې اختیاروي چې د چا شک پیدا نه شي. بیا هغوی ته پته ولګي چې دا چا بیان ورکړی دی هغه پخپله هم یو بدعمله دی. هغوی به پوره تیاری سره د هغه په ځای کې داخل شي. د دوی په لیدو سره هغه هلک ډېر سخت ویریږي چې په یره کې ورته وایي چې دا بیان زما کشر رور ورکړی دی. بیا هغوی د دکان د کیمرو د کتلو فیصله کوي چې هلته هغوی یو عجیبه منظر ګوري. ډاکوان د پیسو اغستو نه پس هم نه تښتي او د دوی مور پسې ګرځي چې را پیدا یې کړي او د دوی د سترګو وړاندې مړه کړي. دوی پوه شي چې دا یو پوره منصوبه ده نه که عامه غلا. بیا هغوی د هغې هلک رو پسې او اصلي ګواه پسې ګراونډ ته ځي چې ملګري او تپوسي ویوسل خانې ته تلي. د دوی په لیدو سره هغه د پړي په مدد سره لاندې کوزیږي چې دوی یې وویني او هغه پسې پړي پرېږي او لاندې وغورځوي. اوس هغه ګیرو د دې د وجې ورته هر څه صفا صفا وایي چې مالا د دې دپاره پیسې راکړی شوې وي چې ته به پولیس ته داسې وایي. هغه ورته د هغې کسانو ځای هم وښایي چې دا وخت په فلاني کلب کې موجود دي. هلته په رسېدو باندې قاتل ډېر چالاکه خیجي. هغلته هغوی دوی د مخې سره وپېژني او په دوی ډزې شروع کړي. دوی څه ته هم جوړ نه کړي او وتښتېدې. هغوی دومره خطرناک وي چې په دوی په روانۍ کې ډزې کوي. خو دوی هم د هغوی نه کم نه وو. دوی ولې د ګاډي ټایرونه وولي خو په دې کې په هغوی ډز وکړي او دوی له رور ولي. بیا ورسره دوی ګاډي وجنګوي چې د څه د وجې یې ګاډي الټه شي. هغوی ته کسان روباسي او ویې وخي خو هغوی په یو حال کې هم خولې نه کولا وخي چې موږ د چا کسانو چې دوی یې مړه کړي. په سبا باندې دوی کور ته د یو بیمې والا راځي او دوی ته وایي چې د دوی مور د مرګ نه مخکې د 4 لکو ډالرو بیمه کړې وه چې د هغې د مرګ نه پس په اوس تاسو ته میلاویږي. د دې په اورېدو سره د 3 وروڼو په زړه کې شک پیدا شي چې هسې نه قاتل زموږ د کور کسي. او بیا دوی خپل 4م ورور ویني چې لګیا وي او څه بدماشانو له پیسې ورکوي. په سبا باندې دوی کور ته راغواړي او د هغه پیسو په باره کې سوال کوي. هغه ورته هیڅ هم نه وایي خو دومره ورته وایي چې زما د مور قاتل سره هیڅ قسمه څه تعلق نشته. هغه ماته د خپل ځان هم ګرانه وه. که چېرې هغې زه کړې هم وې نو بیا به ورته هم ما څه نقصان نه ور رسولی. دغه پیسې ما د دې دپاره ورکړې چې دغه بدماشان زما کاروبار ته څه نقصان ونه رسوي. ولې چې زما خو څوک هم نشته. په دې کې د دوی ور څوک ډبوي چې څنګه یې کشر ورور ورکولو کړي نو څوک پې په وره ګزار وکړي چې په څه سره هغه له قار ورشي او ورمنډه کړي پې چې هغه کس پې تمانچه روباسي او ویې ولي. د ډز په اواز سره دا غرونه روزي خو هغه ورته بیا تمانچه راواړوي خو د بل ډز نه مخکې یې رور وولي. بیا یو ګاډي راځي چې د ټوپکو په لاس د تربوزکو والا کسان روزي او د مخې سرې په دوی ډزې شروع کړي چې کشر ورور والا بیا وولي او د دوی په کور د ډزو باران وکړي. خو دوی د یارېدو په ځای باندې هغوی سره مقابله وکړي. څه والا په ګولو مړه کړي او څه ترې ونیسي او باقي چې څنګه تښتي نو ګاډي وجنګوي. خو د بدقسمتۍ نه څنګه چې دوی د روغ خواله ورشي نو هغه دومره لګېدلې وي
چې هغوی صرف ځنکدن وویني د هغوی غم بیا تازه شي او اوس صرف د مور نه د ورور دښمني ورته هم پیښه شوه. دا واقعیا د دوی زړونه د بدل د اور رډک کی. د دوی د DSP چې کوم یو تجربه کار او رحمدل سړی و هم په موقع راورسي او دوی سره دا واده کوي چې قاتل نیولم په ما شو. هغه دوی ته وایي چې ستاسو مور د مرګ نه یو څو ورځې مخکې یو FIR لیکلی و د ستاسو د دویم ورور په باره کې چې زما دویم زوی د یو ګروپ په دباو کې راغلی دی، دغه د مدد دپاره مال راغلی به. د پولیس دا شک و چې دا ریپورټ هغې په خپله نه دی لیکلی، دا صرف په هغه د شک د ورړولو دپاره شوي دي. د پولیس والا د جعلي رپورټ شک په خپل ملګري ظاهر کی چې د شپې په وخت کې د هغه نه دی په باره کې تپوس کوي او څنګه چې ورته سختیږي هغه په تمانچه روباسي او په دغه ځای مړ کي. اوس د درې ورونو د مدد واحد کس هم مړ شوی و او اوس هغوی په خپل ځان له د انصاف ورکولو فیصله وکړي او وایي چې موږ په خپله دغه رشوتي او خرامخور پولیس والا په خپله انجام ته رسو. هغوی یو ماشوم له چکلیټونه ورکړي چې دا د پولیس والا کور کې ورکا خو چې ورته څنګه ورکولو کړي نو د چکلیټونو په لیدو سره واپس بند کړي چې د شانه ورلا د هغوی رور سا بنده کی. بل طرف ته هغه خپله ښځه د قسطه تانې ته لیږلي چې هلته هغه بیان ورکوي چې زما خاوند لیونی شوي. هغه یو پولیس والا د مړ کولو دپاره تلي. د دې په دې خبرې سره پولیس فوراً الرټ شي او پولیس والا د ده د کور په لور را روان شي چې دغلته هغه په یو پولیس والا باندې تمانچه ږدلي وي او تپوس ترې کوي چې صفا وایه ستا زما د مور په قتل کې لاش شته؟ خو د یېرې په ځای باندې هغه ورته په خندا کې وایي چې او ما د هغه ګروپ په وینا باندې ستا د مور جعلي رپورټ جوړ کړی و، که ته اوس ما مړم کې نو ته خو هسې هم د هغوی نه بچ کېږي. چې په څه سره ورته هغه په خندا شي او په جیب کې ورته ریکارډر ښایي چې ما خو همدا غوښتل او څنګه چې دی بار ته پولیس له روان کي نو دی ورته د قسطه لاس ور مخکې کي چې څه د وجې پې ښه حمله وکړي او تمانچه ترې واخلي او ورته وایي کړق دې ووهه نو اولم دی او بیا د ده په سر باندې په پولیس د دباو اچولو دپاره تمانچه ږدي او ډزې پې هم وکړي چې څه په جواب کې پولیس یې په موقع مړ کړي. اوس درې واړو وروڼو ته خپل قاتل معلوم شي او د مور $4,00,000 هم راوباسي او یو جعلي منصوبه جوړوي. د قاتل ته رنګ کوي او ورته وایي چې موږ ستا د مقابلې نه یو، موږ روغه غواړو، په بدل کې به موږ تاله $4,00,000 هم درکو. چې هغه ورته د ملاوېدو دپاره د وورې نه ډک یو خوشي ځای ښایي چې هغلته د ده کسان لګیا وو په وره کې سوري کول چې درې واړه وروڼه به پکې اچوم او هر څه به ختم شي. خو هغه ته څه پته وه چې د هغه کسان د هغه نه تنګ دي. دغه کسانو دوی سره لاس میلو کړی و او څنګه چې هغه پیسې ګوري نو خپلو کسانو له حکم ورکوي چې وورې ته یې اولې چې په څه سره ورته هغوی په خندا شي او هم د ده په کسانو باندې د وورې د لاندې کي. دا سزا به د هغوی د رور او د مور او د دې نه پس هغوی عامه زندگی شروع کی. تاسو ته دا نننۍ کهاني څنګه ولګېده ما ته خپله قیمتي رای په کمنټ کې ضرور راکړئ. ملاویږو به په یو نوي ویډیو سره. ما له راکړئ اجازت. بای بای.